Da o aroace. O, te ridezi fără eu, ha? This one. Genau, the chicken curry, the barbecue setup, the steak, the wangera, wangera. سلامونه نیکی هلی احترامات ملګرو عبد الرحمن ما امیدن شول به حشاش بشاش نن یو زل بیا رغلی یو مرد خلیو ماډی تر خستا خوندور شان لوکیشن دی او د ځوانان هم دی سره سیټم میټ به کړه چړیان میټین او غیره وغیره او جناب دې کی خوان خبره ده دی سی یو جی کی وبدی وبدی او بو سره بدی هم دی ځوانان لګی دی الله د خیر کی او چې اډوډیشن مډیشن جوړ نه کی صحیح ساده دا شپ میپ کوم دی کوکینګ مین دا ځوان هم راستي ساده کوم دی صحیح دی تا سمویلی پرون مدی سرغلی و سر ویشوی دی دازی بانی سین شوی دی آل ریڈی نورسا گواری کنه دا کسی تا زیده سیده ای وان دا شا زوانا تسی دازی سینه دا شا جنا دوی سیارا دازی سکوم دینا جمعی ورز دا دا کلی و لخپل روایتی اغایی کنه لکا جمعی ورز دا خال کرسی او دسی سا کنه دیست بای او خال دو وای زیرا د دې خال نن بيدن تر سي چينا دي کسه تاسو به زیرا جمیر ز خال شینو تل بيدن تر سي کسه جناب کلی خپل غاوي چا کر او بووي کنه او هغه دې مکتو هارد بورینګ مشين لګولې د دې خیر او بوز ډیر زیاتر دي ته کاش نه خستا خوندور شان علاقې او جناب دې ته موي سلخ او مختلف زمونو کې خال نمي خلی کاچا تا مختلف نامه یاد یې نه بل نامه سوزو ته سی کمنټ کې جواب هم راکوي شي او دا ځوان دی او جناب تاسو دی یاد یې سر کې پیلا کې موتی تانګه اغه د سیلیار دی وړه خستا خوندور شن لوکیشن دی خو هغه تاسو ډیر ډیر زیاته دی الله د خیر کې هغه ته تلنن زی ګراند دی زی ټول له له دی هغه ته را یاد شي او سر کې پیلا اوس دین کې چوګی کنه تاسو به سی ساده تانګه تر غلی تانګه نه جناب دا او دا دی مردو خلو باندې په هنګو کې فرسٹ ٹائم رغلی ویزٹ مکڑے ہوٹل خستہ خوندہ ورشن علاقہ ہے اور دا زوان ہم دیر سلپ میں ملیں گے شروع شو لہو کی دا کمی چکڑ می کڑی بھی کنا اور دو کتنا نا دیر مشکلہ سارا اور مخ کی لوکیشن بتا ستا ہم ہائی مجھ سر ہوتے جنا دا تس قتل ہے سے دیر خستہ خوندہ ورشن سندری دی ٹھولا شنکے شنکے دی اور پٹھی دی اور اس مردو خیلہ بندہ با پہنگو کے مانے اور دا زوان دی اور مخ کی با ہم سوا چاپری تا چاپرا ډیر خستا خوندور شان دی مونږ سره شه جناب اخر کار چاپری تر ورسی وړین خوان شان مزه کوي فرست ټایم سره چاپری کې کینو ډیر خستا خوندور شان ستیر هم دی څنګه حساب ده خوندور علاقہ دی کنه جناب پروګرامونو پر اے ون زی دی مخته چیناو ملي سره لګو ګرځو مردو خلو باندې کې حال وی سیر مردو خلو باندې درغلی څه نظرې مزرې هم ته هم وخی د دې کې دا ګورې چې نه هری مهری جوړی کړی دی بار هم جوړ دی او وختینی پخوانی زمانے کے حال کو دس چاپری جوڑا والی دمخ یہ چاپری کا تلی کا نا کم جے کے دکھا تلی چنا دے اس ماما کی چاپری کا تلی خواہ دی ہو نامے نہ خیلی ہو ماں کی نوری لوکیشن رہسی خستہ ہم در شانہ بتاستا ہم ہوئی مجھ سے شه جناب غزی نو پسیرا لوډی خسا هندوار شانی لکا او غزی کیلا ونی دپو تاسو به څنګه دپو هنګو کی برون زیات دی او جنا دا ونی موسم څنګه لري خو اصل کی ګرمي موسم دی او جناب غزی کی سو بوله ٹھنڈا کرای چتی کی سسویرا دی هندوار شان دی او جنا او دا ځوان هم د ایز نور خستا دی او غزی کی وا خبره دا وسه لونی دپو کنی ډیر خستا هندوار شانی لکا دی شه جنا تیری فائیو تا سن سورا سیدا سٹے میں وہ کالا وانی کھال چھو رو چھو دا ٹماٹر ممٹر دا کڑینی مڑینی را برسی رہ کیس وہ دا جناب چکن تیکا سکو مانی مسالی مسالی ویر کی چامچی مامچی شوی وہ دا ٹماٹر ممٹر وہ دا زوان بسی رف میک اپونو دا پریدا وہ تو تسیب آدھا آگا کھا کھا نا مرجانی وارٹ
تیرینی میرینی سٹارٹ دی اللہ دے خیر کی دسوانان ہم دے گیا دی اور ڈیر خستہ خوندوار شنا لوکیشن دے اور ٹھوڑ شنکے شنکے دے دا شور مشور رسی دا مرغان والا شاہ جنا تیرہ نہیں سن سو فائی تو اور اسی دی او دا زوان سکم دی کڑی مڑی بان کا دا او بو دی دا شنی او برا کا کنا جناب چینی والے بو دی ملے ٹیسی کو سنگے ہاں دیر ٹھنڈ ہو گئی ہاں اے شاہ جنا دا زوان رو رسی اور ٹکالے میکالے رو سر چی سے خوراکا مرکا دے راوڑا کھا بوتلی راوڑی شاہ جنا زوان تکڑا و ہار دے راوڑا و دبل زوان چی چتنی دے کچی دے دا حبری گا جنا چتنی میں تنی ہم رو رسی کی سات سن سفائی دا رو رسی دا ٹیم میم بس نور پرکی گی یو کاس کامی دے خان رت لو دے علا دا خیر شاہ جناب بوتلی متلی رو رسولی میری جناب دا دا سکی دا او سر ٹھنڈ ہے دا شنی بو کی ڈوبی کا وین اسی دا را آئی پر کی دولی سوی سالی ابر او سکی لوانی تیس زوی سپاتے والے دا شن دا گشے سو سالی ما بالا سٹار دی نو ٹینشن دا گشے گروپ کے شیئر کو ڈاکٹر گروپ کے دریمان تا ورجن ډیر خستما ته یو نیم کیلو زیات ماره ما دو نیم کیلو را واخیست دا نه دا 10 کیلو دی دا دو نیم دا 20 کسان راخت دا 10 کیلو دی یو کیلو نه لاس کسان مړیږي بیرانی مویرز دیوانه بیرانی ډیر خوړی شي دا بس چو خلاک یو بیا یو ورتانو کوم مزګار به وخت مخ تاسو څو ویلې چې ما په فکر کې غرو مزګار پر غرو خوړی شاہ جناب یہ پیریڈ تیر شو دس وانا یہ لگے دو تین سے یہ پیریڈ بات ہے دا کڑیاں والا دے دا بل ینگ مین سکوم دے گا دی بہن دا اور ایتھے بیٹھے رہے سے ڈیرے گرا ہاں تے ہونا نہیں کنا نا مڑا اج یوں نہ حسن اس گزار اوکے وہ طرف نہ کھڑے گزار ہاں جی سی جی اے لوانی تیل پنا وایا تیل سسٹم ہاں خوشی ہوئی سے ڈون تا گادی ہاں تیل والا فارمولا اور کیو شاہ جنا وہ سو روپئے سڑی بازی نہ ماتھی کی بازی کا تو تانو پانی دی تو تانو پانی شاہ جنا کڑی گرو سے سب پوزیشن ہے جنا دزوان ڈیر خزمتی ہو دس ٹینگ مینگی سکم دیر خسی اللہ بخیر کی یہ تقسیم ہوا لگتی سی سے سخال کیوں وہ ہو رہی کہنا پیش رہے سر جناب آخر کار کی صاف آئے تو اور ایسے دا جناب دیزوان زکم دے لگا خوری محنت کھڑا ہے دا جناب دا چکن کڑائی دا بربیکیو سیٹام دا سٹینگ دا دی وغیرہ وغیرہ عبدالرحمن ازن در پسې در تلان خو بس ابراهيم ته اوس بابوزي مابوزي ما راوړه شات دات بس ونن پاتې روس دبل ینګ مین سکوم دي دار ور رسیدو الله د خیر کینا کله دي کله دي کله اوس مت څه خراب اه خدا ته بچنه من یوټیوب کې په خیرونو څه جوړ برابر السلام علیکم اوس کی زوال ور Thank you.
زه خوګ دکنه پایغه ټیګه سره ریټ وره ها دغه درو ریټ وره پای مړه راو د پرې اخ زنه کلر نظر ډاکه چه ډیری مزدوري برابر شي ها کلر رنگ کلیر او چې کومه دی مور کې به لاګنه راولو ټیک ټاک کې شیر کومې به لایک کو بیا او کمنټ نمبر باندې ورته کنه مقصد دی ته جام خو دې کندم ماکا پروگرام دس بنانا ہم پروگرام کے نظر بدر ماں تاشن اللہ فرمان